السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو بختنو د نیو ویڈیو سریز الیاستا سو پدرون خدمت کے زیر د پٹھان فنوم یو یوٹیوب چینل دے غالبا داغی جی میل اکاؤنٹ دے داغی نہ کمنٹس کے داغی پاول زمون نہ غفتن کوئی چیرا تاسو پدی وانی ویڈیو کن داغی ام ډیر زیات شکریہ د غشان کوشش زما بمی د کتون کو نہ بم واڑو نن بن لسم اپیسوڈ فلم اینڈ ڈراما فاغیہ والا بانے کو چیر دو نمونہ ډیر زیات بہترین نمونہ چې د کتون کو په وینا باندې هغه باندې ز ویډیو کومه د کتون کوم دغه خوخه د زمام کوشش ته چې په دې باندې ما سمري نه 18 اپیزود ما وکړي کتون کو ډیر زیات خوخه کړي سو کوئی ډرامه زمون خوخه د سو کوئی فلم زمون خوخه نو دغه شان موږ د کتون کو نه رائے لو وخت په وخت نوی او تازه رائے لو چایا په دې کې موږ ډیر قسمونو ستاسو د فارم موږ ویډیو غانې په ډیر بدل بدل ټاپکس باندې وکړي خدا ټاپک چې موږ سٹارټ کړی دی نو دا ویډیو غانې کتون کو ډیر زیات اپریشیټ له خوخه کړي ودی چې موږ دا خبره بدی کې کوم شعر د ډرامي ستوري خدا یا د فلم ستوري خدا په دې کې راځو ویډیو راستره نه پوری وګوره چینل چانه سبسکرایب کړه چینل سبسکرایب کړه د ګنټې نشان ور سره وایي چې دا سینې ویډیو تاسو ته واخ واخ نه دی ا فلم اینڈ ڈراما پاره کې نوې اپیزود سره تاسو سره مخاطب يم چې دا نیت الله خان په ډایرکشن کې او ډراما شوی دا مین خلی ونی وی چې د میدان سیډی نه دا ریلی شوی و چې اوس هم په یوټیوب کې موجود ده چې ډیر زیات والا یو ښه او بهترین ستوري ده چې سبا کاظمی سلمان شاه جانگیر خان نئی مخلص جانداد شہناز بیگم کچکول خان جانداد خان ډیر زیات والا خاص سره دغه ډرامه شوی چې عالم خان دی پروډیوسر او عنایت الله خان په ډایرکشن کې شوی و مین خلی ونی وی چې دا ډرامه پس شوی وا چې ډیر زیات یو خه بزنس دی ډرامې کړې ډیر زیات یو لاجواب یو بهترین ستوري دا دغه ډرامې بیا په دغه پسې بل یو ډراما یو فلم شوی چې د ارباز خان په ډایرکشن کې فلم شوی چې په کې جانگیر خان صوبیا خان او ورسره جانگیر ارباز او نور هم داسې ډیر زیات ښه کاس سره دغه فلم شوی او مین خلی ونی وی دا هم ریلیز دی ډراما هم ریلیز ده فلم ما هم فلم هم کتلې ده ډراما مې هم کتلې ده ډراما ما د سی ډي په دور کې هم کتلې ده اوس هم چې کله په یوټیوب کې وزګار یم یا مخې له راشي نو زه ګورم بار بار زړې ډرامې زړې ډېرې زیاتې خوښوم او ډېرې زیاتې ګورم ولې چې د هغې هغه ستوری ته موږ سوچو کو د هغې هغه ډایلاګ ته موږ سوچو کو نو موږ ته به پکې یو بهترین دغه غالبا د پښتو دا فلم چې کوم شو د ارباز خان په ډایرکشن کې مین خلی ونی وي دا غالبا په 2015 کې دا شوی و د دغې نه مخکې ډرامه شوی غالبا په 2010 کې و او کو په 9 کې دغه ډرامه شوی و مین خلی ونی وي چې ډیر زیات ټاپ کلاس بزنس دغه ډرامې هم کړی او دغه فلم هم حد تک خلکو په سینما هم خوښ کړی و ورسره ریلیز دی هم خلکو کتلی دی خوښ کړی دی آیا تاسو ته په دې دواړو کې مین خلی ونی وي ډرامه یا فلم تاسو ته د کومې ستوري یا د کومې کہانی تاسو ته خوښ ښکاره شوې ده چیر دغه ستاسو خوښه شوې دي خوښه شوې وي فلم یا ډرامه هغه راته کمنټس کې تاسو جواب راکړئ چې ستاسو د کومې ډرامې یا ستوري خوښه ده یا د فلم زما په خپله به ذاتي خود د ډرامې ستوري ماته ښه لګېدلې ده او ورې چې دواړه ریلیز دي نو هر سړي ته به پته لاړ شي تاسو ویزټ وکړئ د ډرامې هم ویزټ وکړئ د فلم هم ویزټ وکړئ وی ګورئ چې تاسو ته پخپله څه ښکاري او کوم شی ښه ښکاري هغې کې کمنټس کې بیا جواب مال راکړئ اسما راکړئ اجازه ته بیا الله پامان.